د نیوز پرېشن لیدونکو السلام علیکم ستړي مشه په موکړه تازه لاندې مهم خبرونه ته د هند لوري لازرټانه نور غنم افغانستان ته لیکل کیږي د ملګرو ملتونو خوړو نړیوال پروګرام چرواکو د هند په امر تاثیر خار کې د غنم لوګودام څخه د لیدنې پر مال ویل چې د هند لوري لازرټانه نور غنم افغانستان ته لیکل کیږي د خوړو نړیوال پروګرام او د هند حکومت د ساکل په لومړیو کې یو سند لاسلیک کړ چې پر اساس یې هند افغانستان ته د 50,000 ټنه غنمو مرستې ژمنه وکړه له دې اندازې غنمو تر اوسه پورې 10,000 ټنه افغانستان ته رسیدلی دي د خوړو د نړیوال پروګرام مسؤلینو د هند په امر تاثیر ښار کې د غنمو د یوه ګودام د لیدلو پر مال وویل چې 10,000 ټنه نور غنم افغانستان ته د لیږلو په حال کې دي د خوړو د نړیوال پروګرام د شمیرونو پر اساس اوس مهال کابوس 20 میلیونه افغانان بشري مرستو ته سخت اړ دي بلور ته ازبکستان وایي اسلامي امارت سره تمول لرو او دوی باید یوه واقعیت په توګه ومنل شي ازبکستان وایي چې له اسلامي امارت سره پر ډیرو مسایلو کې تمول لري او وایي چې دغه ډله باید یوه واقعیت په توګه ومنل شي خو تاکید کوي چې د نړیوال ټولنې څخه وړاندې به د دغې ډلې حکومت په رسمیت ونه پیژني د افغانستان په چارو کې د ازبکستان د ولسمشر ځانګړي استازی عصمت الله ارګشیف وایي دوی به افغانستان په یوازې توګه په رسمیت ونه پیژني تر څو چې دغه کار کیږي غواړي چې په دې اړه جمعي حمایت او غږ موجود وي او بایدن وایي امریکا کې د افغان کډوالو د قانوني اوسېدنې لپاره زمینه برابره شي د امریکا ولسمشر جو بایدن له کانګرس غوښتي چې له لسګونه زره افغان پناه غوښتونکو سره مرسته وکړي تر څو د امریکا د ایمي استوګن شي د سی این این راپور له مخې جو بایدن د افغان پناه غوښتونکو لپاره د قانون تعدیل طرحه د تکمیلي بودیجې غوښتنې په ګډون یو وړاندیز کې تېرونی قانون جوړونکو ته لیږلې ده درنو لیدونکو له ملتیا مننه ښه دوسئ